مایکروسافت. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو کنټرول پنل ته. کنټرول پنل کې کوم ځای ته رسېدلی یو؟ دا بیټ لاکر وویل سو، ډیټ اینډ ټایم وویل سو، ډیفالټ پروګرام وویل سو، نه دی ویل سوی؟ تر هغه لږ شپېوله ښه سید اوس مو ولیدیا. ښه default program I choose which program you want to ګوره I choose which program you want to نه دلته راوړم دلته کله پر ودرېږه which program you want to Windows use for activities like web browsing, editing photos, sending mail and playing music. ګوره انتخاب یې که کوم پروګرام ستا کمپیوټر د موزیک ویډیو او دغه رقم براوزینګ دپاره استفاده کوي. براوزینګ داسې نه دی چې براوزر شي براوزینګ معنا یو شی راخیستل صحیح شو. فرض کړه ویډیو به چشک راواخلم ورډ به چشک راواخلم اکسل به چشک راواخلم دا ټولو شیانو د راخیستنې دپاره د ډیفالټ پروګرام څخه موږ استفاده کوو. کله چې مې دا راخلاص کړي په دې کې موږ دوه ډوله شیان وایو. یو سیټ your default program دی بل associated file type or protocol with a program. See so with a program we make a program the default for all file type and protocols it can open. we جوړ کا program د ټولو فایلونو لپاره چې د کور سي د راخلاص کی. دلته به we make a file type or protocol always open in a specific program. دلته به program فایل داسې جوړ کړي چې د همیشه په مشخص پروګرام کې راخلاصيږي. کله لا کله زموږ تصویرونه ګوره پاس که زه دلته تصویرونه راځم دا ډېر زما څه پوښتنه کړې ده صحیح سم. دا تصویرونه زه لرم دا کمپیوټر مشک دی د څه شی شک دی د یو شی بیټرۍ یا ولا ګټه هم نه لري ستا د بیټرۍ په څو سمه موږ د خپل ادارې کمپیوټر ته راځو بیرته هغه نقل شوي فقط څلور پنځه میاشتې بدله نه په زمانه کې راکړل. فرض که دا تصویر دا دې زه راخلاصوم په خپل ویور کې دا دې راخلاصېږي. ویور پېژنئ ویور ویو ښکاره کوونکی ویو ښکاره ویور ښکاره کوونکی پلیر ویډیو پلی کوونکی صحیح شو. د تصویر د بیا ویور دی دا دې په خپل ویور کې راخلاصېږي. کله ناکله ګوره دا څه شی دی دا جی پی ایجي دی دا داسې راخلاصي لکه په ایجیټ حالت په ایم اس پینټ کې راخلاصي. اتومات چې کله ډبل کلیک پر وکړې دی اتومات په دغه پروګرام کې راخلاصي په دې کې چې لیکي د پرکاش کې پر د ایجیټ کېږي صحیح شو. دا څه سوي د فایل ګوره موږ ته یو فایل لرو یو پروګرام لرو دغه فایل اوښتی دی د ویور څخه اوښتی فوټو ویور څخه اوښتی دی وچشته ایم اس پینټ ته اوښتی دی صحیح شو. ته کولی سې چې یو پروګرام راواخلې او فایلونه ورته وټکې چې ته په ځان کې دا فایلونه راخلاصوه. ته کولی سې چې یو فایل راخلاص کړې راواخلې پروګرام ورته وټکې چې ته په دغه پروګرام کې راخلاصېږه. فرض کړه زه راځم اول فایلو ته راځم دا یې څه وخت غواړي ټول هغه پروګرامونه چې موږ په کمپیوټر کې لرو پروګرامونه ډول د فایلونو ډول ګوره ما اوله ورځ څه وخت درته ویلي وو د ایکسټنشن په اړه صحیح شو. دا ټول ایکسټنشنونه دي کمپیوټر کې بغیر د فولډر څخه بل شی بې ایکسټنشنه نه ثبتېدلی سي نه پېژندل کېدلی سي. هر فایل د خپل نامه وروسته ټکي دوه یا درې یا څلور حتی تر پنځو بریدونه توري لري صحیح شو. دې ته ایکسټنشن ویل کېږي. اوس که ته راسې د دې تصویر ایکسټنشن به اتل راته وایي څه شی دی دغه عبدالرحمن خان ته خو یو پلا څه شی دی جی پی جی ټکی جی پی جی. راځو په دې ځای کې جی پی جی پیدا کړو. اوس خو دلته بیخي ډېر فایلونه موږ لرو جی پی جی باید موږ څنګه پیدا کړو په ډېرو فایلو کې د فایل نه پیدا کول څنګه وو ټکی جی پی او دا جی پی جی له راوست ونه خو ټکی هم دا په دې کې شامل دي. د اوس زه ټکی جی پی جی پیدا کوم د ده نوم څه دی ټکی جی پی جی دی صحیح شو. د ده ویور اوس څه دی د به چې راخلاصېږي په ویور کې زه هم چینج پروګرام که چېرې ستې په یاد په ډبل کلیک سره دی چې راخلاصېدی په خپل ویور کې زه ورته په پینټ کې راخلاصېږه بس دی نور په پینټ کې راخلاصېږي. راسه اوس تصویرونه چېرې په دې ډبل کلیک وکړي چې ډبل کلیک دې وکړي دی اتومات په پینټ کې راخلاصېږي. پر دې ډبل کلیک وکړه دا د دې په پینټ کې راخلاصېږي صحیح شو. یو وخت د یو چا څه تصویرونه دا رقم اوښتي ته به څه وکړه ته به لومړی راځې د ایکسټنشن به ګورې چې څه شي ځینې اوښتي دي
کله چې دې وکاتې بیا به راځې کنټرول پنل ته دغه ته به راځې ډیفالټ پروګرام ته به راځې ډیفالټ پروګرام څخه دلته اسوسییټډ فایل ته به راځې هغه ټایپ په پیدا کوي چې هغه دی وایي دا سم کړه صحیح شو فرض کړه کله نه کله ورډ اوښتي په ویډیو کې راخلاصېږي ویډیو اوښتي په ورډ کې راخلاصېږي ویډیو ته په ورډ کې لري خو نه راخلاصېږي مجبور ته ویډیو واړی خپل پلیر ته واړی صحیح شو زه راځم ټکي جی پی جي وهم ټکي جی پی دا دی صحیح شو دا چې دوز انتخاب کړي په پینټ کې راخلاصېږي ته راسه چینج پروګرام ته راسه ورته ګوره دغه دلته وینډوز په تو ویور ورته انتخاب کړه دغه زینلا ورته ګوره زه بیوله دا د ما انتخاب کړي اوس راځم فایلو ته کله چې فایلو ته راغلم په دې ډبل کلیک کوم په خپل ویور کې راخلاص صحیح شو یا کله نه کله دای سوي زه فرض کړل ته راځم په ډیسکټاپ باندې ویډیو انتخابوم کومه د ویډیو دا دا ویډیو د سیسره دا ویډیو د اوس په ډبل کلیک سره دا د خپل ویډیو د راخلاصېږي د دې دغه چې د ایکسټنشن دغه طرف ته وایه پیسه ته وایه ها ما دا اوس درته ووایم دا انجیل کې ګوره سخته پر دغه ایکسټنشن پیدا کوم په دې کې نه پیدا کېږي څوک وایي نسته ډېر شان سره اما دا په سپټلا ته راته وایه څه شه ټکی ام کوي صحیح شو ټکی ام کوي اوس دا د په پلیر کې راخلاصېږي زه راولاړېږم دا شخصي ویډیو دغه سره دغه ته اړوم چې شته ورډ ته اړوم صحیح شو دلته به پایلو ته راسې کله چې پایلو ته رالې پایلو کې به ټکی ام کوي پیدا کړې دلته اوس ټکی څنګه پیدا کړم دغه ته راته وایه حبیب رحمانه دا ټکی ام کوي څنګه پیدا کړم ټکی ام کوي په نیم کې په کوم ځای کې نیم ولر ما ټکی ام کا ټکی ام کا چې دی وویل ټکی ام کوي کومه دی دغه دی صحیح شو اوس په دا پلیر کې راخلاصېږي زه ورته هم چینج څه واوړه و چېشته و نوټ پټ ته واوړه نوټ پټ خو مې ولې لیدلی دی اوه ډیسکټاپ ته راسه پر دې ډبل کلیک وکړه په نوټ پټ کې مې ته ویډیو لیدلې ده وینې نه راخلاصېږي بله په بیخي ډېره ډیټا باندې دلته تبدیلېږي دا دی دا ټول هغه ویډیو ده صحیح شو دا نور دلته نه راخلاصېږي په ډبل کلیک سره هر څونه کلیکونه پر وکړي د راخلاصېدو امکان یې نشته د چا څه په اوپن کې بیا راخلاصېږي په اوپن ویت یا په اوپن کې هم نه راخلاصېږي راسته کلیک پر وکړه که دا راسه اوپن یې هماغه کیسه صحیح شو کله چې بیا دا ته سمه یا څوک درته وایي چې دا زما څه دا کومه اوښتې ده دا راسمه کړه بیا به د دې ایکسټنشن ګورې ورته وایه دا ویډیو ده په نوټ پټ کې راخلاصېږي د دې ډیفالټ پروګرام یا د اوپن پروګرام دې اړولی دی صحیح شو یا اوښتې دی رابسې فایلونو ته کله چې فایلونو ته رالې یا هم دغه وکړه فایلونو ته چې رالې اول فایلونه پیدا کړه دلته کومه دی ډاټ ام کوي څنګه پیدا کړو ټکی ام کا ولې نه کې پیدا ټکی ام کا دغه دی دا ګوره نوټ پټ دی اوس راسه چینج پروګرام ته راسه دلته راسه وی ال سی پلیئر انتخاب کړه دا کلوز کړه راسه پروګرامو ته دلته ویډیو ته راسه ډبل کلیک پر وکړه دی به اتومات راخلاص کله نه کله دا ورډ دی زه راخلاصوم دا دی په ورډ کې راخلاص یاره ورډ نه درته خرابوم زه ورډ چې دی ټکی ډي او سی ایکس دی راسه دلته زه دا راخم په چش کې راخلاصوم یا ورډ مه خرابوئ دلته راسه ورډ پټ زه پیدا کوم ورډ پټ زیات وخت دا کیسه کوي سیسلو اوړي دا یې څه ولیکه دلته راسه دا نو څه بلا راخلاص کړي دا ولیکه فایل ته راسه سیو ته راسه په ډیسکټاپ نه کښېږده د چش په نامه د یو په نامه باندې کومه دی دا دی د آر ټي اف دی ورته ګورئ کنټرول پنل مې چیرې دی دلته ډیفالټ پروګرام ته راسه پر اسوسییټډ فایل کلیک وکړه آر ټي اف څنګه پیدا کړم دغه راته ووایه زبیب الله څنګه کې وم شاباش ټکی آر ټي اف باندې دا هم ودرولم صحیح شو دی اوس په ورډ پټ کې راخلاصېږي زیات وخت دغه اوښتي ورډ ته صحیح شو زه ورډ ته اړوم دا دی واوښتي اوس چې زه ورډ پټ راخلاصوم دا مې ورډ پټ دی ګوره کله چې راخلاص کړې په ورډ کې راخلاصېږي ته به په ورډ پټ کې شی سختوي خو دی په ورډ کې سختېږي صحیح شو دا چې ته بیا سموې بیا راسه آر ټي اف پیدا کړه آر ټي اف چیرې دی ټکی آر ټي چې دی وویله کومه دی غلط مه وهئ
ټکی ار ټي ټکی ار ټي دا به ورنه غلط کړي ټکی ار ټي اوشته خو باندې استاد ټکی ار ټي فدی دا دا غدي دا ابتدائي زي صفحه شروع دي راغلي دا غو ار خلاص ټکی ار سره کمپیوټر نه راوړي استاد چې ایکسټنشن یو تکلیف تاوان څه نه راخلاصېږي بیا نه پیژنې کمپیوټر ټکی ار ټي دا سیس په ورډ کې راخلاصېږي چینج پروګرام ته راسه نو دا راسه پر مور آپشن باندې کلیک وکړه په چیز کې راخلاصې او پاش کې خلاص کوو پر کوم دي داتي سیسو دې چې دی واړوي دا کلوز کړه اصل د ډیسکټاپ ته پر دې ډبل کلیک وکړه په خپل ورډ پټ کې راخلاصې مشکل خو نشته په دې د دې ګټه څه استاد د دې ګټه دا ده یو دغه شیان خپل اړوي چې څوک د چا څخه پټولای شي نه سره خلاصوي زموږ ته ګټه ده کله نا کله د چا دا وشت ما درته مال عکسونه ډیر ماته ویل چې دغه رقم راخلاصيږي دا به سم کې سیسو کله نا کله په تصویر کې ایډیټ کول غواړي بس دا رقم په دغه کې راخلاص سیسو کله نا کله د یو پلیئر سره باید واوړي بل پلیئر وسنو عکس په پټ شاک راخلاصيږي وسنو زه دا ویډیوګانې لرم دا کچېرې ته ورته وګورې زه ټولې په دا ژړ پلیر کې ګورم ځکه دا ښه پلیر دی که زه چیرې راسم دلته دا ویډیوګان د څه شي دي دا وي ام وي دی یوه که دلته راسم دا وي ام وي واړوم چې شته بل پلیر ته یې واړوم هغه پلیر نه ویډیو کې چټکېږي نه سمه کې کتل کېږي دلته راسه ټکی وي ام ټکی وي ام وي دی یوه ټکی ډبلیو دغه ډبلیو ام دغه دي دا په دې پلیر کې راخلاصېږي زه دا اړوم کوم یو ته و دې ته اړوم دې ته چې م کله واړولې راسه کلوزک اوس دلته ویډیوګان ته راځم زما ټولې ویډیوګانې و دې بل ته اوښتې دي وینې دا زه اوس هره یوه چې په دا بل کې راخلاصوم اوپن وي ته راځم یوه به راخلاصوم په ژړ پلیر کې هغه هم د یوه پله دپاره نو ګردې اړول درڅه غواړي څنګه اړه بس ولاړ صاحب ته ټولې ویل سي ته واړه سر بس په ګټه خلاص شو کله د ورډ دا رقم اوښتي ورډ پټ ته کله ورډ پټ دا رقم اوښتي ورډ ته مجبور یې چې واړه ځکه مکمل ورډونه یې بیا په ورډ پټ کې راخلاصېږي نور څه نه اورو د دې څخه کله چې واوښتو د هغه څخه وروسته موږ ډیوایس منیجر لرو درته ویلې مې دي ډیوایس اینډ پرنټر لرو وایو ویو اینډ منیج ډیوایسز ویو وینه او تنظیم یې کړ ډیوایسونه دي ورا پرنټرونه او پرنټ جابس د پرنټر وظیفه کله نه کله پرنټر پرنټ نه کوي سم پرنټر دی پرنټ نه کوي دغه دپاره راځئ په دې ځای کلیک کوئ دلته د داسې ټپ ګورئ چې زموږ سره انسټال دی که نه دی بیا هم کیبل یې درسره وتړه کله چې د کیبل ته به زده کړئ پر اټ پرنټر باندې کلیک وکړه کله چې پر اټ پرنټر کلیک وکړئ دی دلته پر پرنټرانو پرې ګرځي سیسو را به پر نیکسټ باندې به کلیک وکړئ دا د ورته چې لوکل پرنټر دغه د کیبل والا به انتخاب کړئ را به نیکسټ وکړئ بیا به راسئ یوز ان ایگزیسټنټ پورټ که چیرې ستاسو په یاد وي وخت موږ فولډران جوړول په دغه ال پی ټي په نامه به یاد ال پی ټي 1 څخه تر ال پی ټي نو پرې کم 1 او کم 2 هغه شان درته وایم په دې نامه فولډر نه جوړېدی خیر اخر ورځو کې وایي سیسلو په دې نامه فولډر نه جوړېدی هغه ځکه د سیستم کې د پورټ نوم دی دغه دی وسیل ته راوړی دی سیسو را به پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ کله چې پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ دغه څخه وروسته دلته د دوه کټګوري درته راوړي یو مانوفیکچرر دی بل پرنټرز دی سیسو مانوفیکچرر معنا کمپنی پرنټر کم پرنټر کمپنی کې فرض کړه په برادر کمپنی کې یا راسه په اپسون کمپنی کې دلته وګوره کم پرنټر دی راسه په دې ځکه د ټول پرنټر ډولونه ته هغه پرنټر چې سره وصل دی دغه پرنټر نمبر به ورکړي پکښ پیدا کې چې پیدا دي راسه انتخاب وکړه پر نیکسټ باندې کلیک وکړه دلته نوم ورکړ نوم چې ورکړې راسه پر نیکسټ کلیک وکړه د انسټالیږي ډو ناٹ شیر دیس پرنټر مې شیر کوه ځکه موږ نیټورک نه لرو را به پر نیکسټ باندې کلیک وکړې که چیرې غواړې د ټیسټ کې چې آیا ما رښتیا سره وصل شو دا پرنټر که نه شو پر دا پرنټ ا ټیسټ پیج باندې کلیک وکړه که نه غواړې پر نیکسټ پر فینیش باندې کلیک وکړه دغه دی پرنټر به سره انسټال شي صحیح دا و د پرنټر بحث د دې څخه وروسته راځو بیا چې لرو
display لرو. display وای change your display string and make it easier to read what is on the desktop. جوړه ک اسانه ګوره display یا د لیدنه ترڅو اسانه تاغه وویني او بیا وایي سو په دې کې موږ څه کولای سو تر ټولو ښه ځانګړتیا یوه دا ده چې موږ د خپل کمپیوټر ټکس غټولای سو خط یو خو عموما دا صفحه د صفحه ټول ورته لري دی نه ویني ځکه ما د سلو سره خزې پر 125 مې کړی دي سر ټکس غټ کې سل کوم ګوره سل دونه میدان د شاید نه ویني ورته علي رضای چندانه ورکیږي سیسونه او دا ټکس بیا څه غټ دی دا خو یو عموما غټولای سي او ته کولای سي سپیسیفیک د خاصو ځایونو ټکس اندازه به بخور غټه کې سیسونه جوړوي سي دوهمه ځانګړتیا دا په دې ځکه ته کولای سي خپل کمپیوټر د پروجیکټور پلازما سره د وصلېدو په حال کې دا وصل کې کله نه وصلېږي درېیمه ځانګړتیا دا ته کولای سي خپل کمپیوټر کې وګورئ چې ازما په کمپیوټر کې اوټو ډرایور انسټال دي کنه دي انسټال آیا زما کمپیوټر ګس سره کې وصلېدلای سي وصلېدو وړتیا لري کنه لري سیسونه لومړی چې کله ټکس غټوي د 125 پرې دلته اندازه درکړې ده ته کولی سې کسټمایز باندې کلیک وکړې دا 125 راخلاص کړه په دې ځای کې اندازه دلته ورته ګوره سمپل ته او دلته اندازه غټوه کوشنۍ کوه بیا وروسته چې کله دې اوکې کوي کمپیوټر دې ریسټارټ کړي بیا ستا د کمپیوټر ټکس ټول دونه غټېږي صحیح شوله هر څونه چې ورته انتخاب کړې زه دا کنسلوم دلته ما د سل عادي حالت یې دی 125 دلته دی په لاس درکوي دا دلته ستا نور که زیاتی بیا پر دې ځای باندې کلیک وکړه صحیح شو لاندې چې راسې وایي let me choose one scaling level for all my displays ما ته اجازه راکړه تر څو خاص ځایو د یو ځای دپاره زه چې کوم ټکس اندازه ورغټه کړم صحیح شو لکه څنګه آفرین لکه د ټکس بار د مینوګانې میسج باکس داسې شیان صحیح شو هغه نو دغه دی ټایټل بار ته معلومیږي اوس که یا دا ټایټل بار دی ویني اوس دا دی بولډ نه دی دونه اندازه خطی دی زه راځم دغه ټایټل بار اندازه راخم څو کوم ولسه کوم بولډ کوم یې دلته راچو کېږم دا اپلای کوم اوس ټایټل بار ته ګورئ چې څونه کېږي ویني صحیح شو دا خالي د ټایټل بار اندازه شوه فرض کړه سم مینوګانی دا ځایونه مینوګانی دی ویني اوس دونه اندازه ده زه راځم دا بولډ کوم اندازه چش کوم درویشت کوم یا بولډ کړه راس اپلای کړه چې اپلای کړل اوس مینوګان ته ګوره صحیح شو بیا راځم دا بیرته اندازه ورکښنی کوم دا څو کوم یو ولس کوم او د ټایټل بار هم راخم یو ولس کوم صحیح عادي لاس دی دلته مینو دا مینوګانی دي میسج باکس کله چې کمپیوټر یو میسج درکوي صحیح شو لکه په هاي کنټراسټ چې موږ وویل هغه میسج سره کوي دا میسج غټوي پلیټل د کنټرول پنل د آیکنونو دغه غټوي دا آیکنز په ډیسکټاپ څخه پراته دي آیکنونه هم غټوي نومونه هم غټوي صحیح او ټول ټیپس کله چې پرې شي باندې ودرېږي دی سربیره د هغو تشریح درته راوړي چې دا څه کار کوي څه وظیفه اجرا کوي لکه دا وایي چې زه د انګلیسي وایم صحیح دغه مینوګانې درته غټوي بلار یو شی غټوي کوچنی کوي بلا خپله بیا وګورئ صحیح دې خواته موږ څه لرو دې خواته بیا موږ اجست ریزولیشن لرو پر دې چې کله کلیک وکړې دلته موږ ته دا سکرین راړي ګوره وایي دوه دانې سکرینونه دي د یو سکرین 27 کې واقع ما دغه شی د دلته لاندې صحیح دلته ملټیپل منیټور ګوره دوه منیټوره زه لرم صحیح یو دا دی یو هغه دې سره وصل یو په دې ځای کې ریزولیشن اندازه چې دا 14,968 پکسل دی دا صحیح دلته به راسې اورینټیشن یا لینډسکیپ هغه لینډسکیپ یې دی دا ما اړوي صحیح لاندې ملټیپل ډسپلی موږ لرو کله ناکله ته نه وصلېږي سره صحیح د پروجیکټور سره نه وصلېږي را به سي ډسپلی ته پر اجست ریزولیشن به کلیک وکړئ ملټیپل ډسپلی به راخلاص کړي دلته به ډوپلیکیټ دیس ډسپلی به انتخاب کړئ یعنې دلته هم ماته راوله هلته هم ماته راوله ډوپلیکیټ یې کړم که چیرې اکسټینډ و یوازې ستا ډسکټاپ هغه ځای کې معلومېږي عکس تصویر یې معلومېږي بل هېڅ شی نه معلومېږي هر کار چې کوي هلته نه معلومېږي او بل چې دی شو ډسکټاپ آنلی ون یوازې دلته معلومېږي خو هلته نه معلومېږي صحیح او که چیرې شو ډسکټاپ آنلی ټو بیا هلته معلومېږي دلته نه معلومېږي د دې سره احتیاط کوئ چې آنلی ټو انتخاب نه کوي ځکه چې بیا د سره وصل نه کوي زیات وخت نه سمېږي صحیح سره که چیرې زه دا اوس انتخاب کړم راسم کښته دا چیز کوم افلای کړم نور زما د کمپیوټر مخ بند دی دا بیا هلته معلومېږي مګر دلته زه هېڅ شی نه وینم صحیح بیا مجبور یې ته دغه ته وتړې سکرین ته بیا به خلاصوې اوس زه راځم ګورم یې څنګه دلته شارټکټ بیا د دې څه دی کنټرول پی وهم راځم چې شي انتخابوم ډوپلیکیټ سرم په خلاص و دا کنټرول پی د چې شارټکټ دا کنټرول پی بیا دغه د پروجیکټور سره چې وصله یې اوس درته وایم بله یعنې خراب کړي
د هغه څخه وروسته اجسټ برایټنس دی. اجسټ برایټنس ته د خلاص کی لاندې موږ چشکې لرو دلته په دې د اصل کې د پاور اپشن مینو ده ویني پاور اپشن بیا موږ وروسته وایو دلته یوازې د سکرین رڼا ته ډیر وایو لږوي سي ستې د فکر یې د سکرین رڼا ته په پاور اپشن کې موږ لږوي ډیر وایي سي په اجسټ ریزولوشن کې په ډسپلی کې موږ لږوي ډیر وایي سي او کچې پر بیټري باندې کلیک وکړي دلته پر اجسټ سکرین برایټنس باندې کلیک وکړي هم دا ځای درته خلاصي او په وینډوز و وینډوز 8 کې وینډوز کی ونسي چې شو سره پریس کی ایکس سره پریس کی ایکس سره پریس کی په وینډوز 8 کې دا مینو درته راوړي زبر ټیکس اندازې ته وښنی کوم یاري بل بل سر په خلاصي چیرې واه مینو مله برابر درشت ولاړ اوس راځم چې کنټرول ایکس چې وواهي دلته موبایلیټي سنټر ویني موبایلیټي سنټر چې در اخلاص کی په وینډوز کې چې فقط وینډوز دغه وینډوز کې د ایکس سره وای دا در اخلاصي په دې سره موږ جوړاله جوای دی وایي اوس نه لږه ځکه زاد دې نشته نسیسو دا نه لږه دلته لږه ما سکرین نسیسو بیا راځم پر کنټرول پانل ته راځم کله چې کنټرول پانل ته راغلم دغه څخه ورسته صحیح سو دلته راځو دغه څخه وروسته کلیبریټ کالر موږ کله کله نه کله د خپل کمپیوټر رنګ وسمو په دې کې شاید مخته نه ولاړ شي ځکه مخته نه ځي دا چې اوس مخته ولاړ شي الته رنګونه د تراوړي څلور خانې دوه خانې د تراوړي کم رنګ دی خوښ دی ته به یو کې خوشي اخر فینیش د تراوړي چندان تاسو په کمپیوټر نه راځي اوس مخته نه ځي ځکه زه ډوپلیکیټ په دې خاطر سره مخته چې د پلازما سره وصل مستي د بیا مخته ځي سیسو لاندې چینج ډسپلی سټینګ په دې چې کلیک وکړئ او چې مته یا غځي دي سیسو لاندې پروجیکټ سیکام سکرین موږ لرو هر کله چې خپل کمپیوټر ګوري یو چا ځان درته راوایي که خپل کمپیوټر ګوري چې زما کمپیوټر د پروجیکټور سره وصلوم یا خپل غواړي یا بل د سیسونو لومړی دا دی چې ته به د کمپیوټر ګوري چې اوټو ډرایور پکې انسټال دی کنه دی یا اوټو ډرایور یا سناپي ډرایور دغه سی ډي د وس اوټو ډرایور چندان نه پیدا کېږي دا سناپي ډرایور سی ډي د هر وینډوز وروسته چې کمپیوټر د وینډوز ورو کې دا ور انسټالوي سیسونو ترڅو کمپیوټر می نیمګړي د اپشنونو هغه هم فعال شي او د پروجیکټور بلوتوث وای فای دا ټول شانم درته لکه د دې په واسطه سره سیسو دا موږ څنګه ټیسټ کوو لومړی لار دا چې وینډوز کی وناسه پی پریس کا کچېری دغه شیان درته راوړل دا ډوپلیکیټ دا شیان د سکرین سره د وسلېدو پړاوونه دي سیسو یا ډولونه دي که درته راوړل ستاسو سره سناپي ډرایور انسټال دی که نه درته راوړل بدل درته راوړي وای پروجیکټ یور سکرین کان ناٹ بی پروجیکټ ټو سیکنډ سکرین دا شی درته راوړي که هغه درته راوړل تاسو چې زما کمپیوټر نشي کولای چې سره وصل شي صحیح سره بل لار دا ده چې زه څنګه پوسم په خپل کمپیوټر کې مې اوټو ډرایور انسټال دی کنه دی راسه دا ډسپلی ته راسه کنټرول پانل کې دغه پروجیکټ او سیکنډ سکرین دا کولو وصل یې کنولو که چیرې تا انسټال کړی نو مطلق دغه اپشن که سره نسته پر دې ځای سیسو چې را خلاصه کې هغه شی درته راوځي لکه په وینډوز کې د پی سره چې موږ راوړل اجسټ کلیر ټایپ ټیکسټ دا به څه وای واضح ډول ټیکسټ جوړ کړه په خپل کمپیوټر کې راځه کله چې در خلاص کی وای ټرن ان کلیر ټایپ واضح ډول سیاست صفا ډول چې چالان دی که خلاص کا کچیر زدا غیر پاله کوم بازو غروب ته ګوري لکه دا سی په دې کې سی دلته دا دی و دا بلای ګور نیمګړي اس خیره را ځکه اوس ما دا نه دی واضح کړی چې ته ماته صفا واضح ټیکسټ جوړ کړه مګر چیرې دا انتخاب کوم دی هغه صفا سیسو راځه پر نیکسټ باندې کلیک وکړه کله چې پر نیکسټ باندې کلیک وکړي دلته دای ماته څه وایي بیا پر نیکسټ کلیک وکړه وای کوم ډول دی خوښ دی دا ټیکس که دا ټیکس زه چې دا پر بیا دی دای څه دی نری ټیکس دی صفا نه دی سیسو راځه پر نیکسټ کلیک وکړه په دیو کې دی کوم یو خوښ دی په دیو کې دا شت تور واضح ټیکس دی راځه پر دی باندې کلیک وکړه په دیو کوم یو سم دی دا هم دغه پر بیا دی راځه نیکسټ کا په دیو کې دغه پر بیا دی څه بولډ والی لري راځه نیکسټ کا په دیو کې دغه پر بیا دی یا دغه دا پر بیا دی سیسو راځه دا هم نیکسټ کا راځه فینیش کستا دا کمپیوټر ټیکس به وځي شي صفا واضح وي سره بخلاصو مشکل لندلار په وینډوز 8 کې سیسو چې دا په ډیسکټاپ ولاړی وینډوز کی در معلومه ده وینډوز کی ونسه ډی بخښنه غواړم وینډوز کی ونسه ایکس سره ووهه دا وینډوز 8 کې دغه مینو درته راوړي دا سٹارټ مینو ده سیسو را به پر موبایلیټي سنټر ویني د سره خو دوه اپشن پر دې باندې به کلیک وکړي دغه چې درته راوړل دا نش کو ډیره کده خلاصيږي ستې فکرې سناپي ډرایور چې انسټال کړی نه دا غم نه لږ ډیریږي سیسو او دومره په وینډوز وکی بیا سیس دا وینډوز د ایکس سره ووله د ستې دغه ځای درته راوړي بل لار دا پر بیټري باندې کلیک وکړه سکرین اجسټ سکرین ریزولوشن ته راسه دغه نش کو ډیره بلمیږي
استاد دا ما نن په کمپیوټر کې په F2 سره ما رونال کښته کړ بعض کمپیوټران یې F2 لري، بعض F8 F8 لري. هلته لمر پر لیکلی دي، پراره بټن چې لمر لیکلی و، یو غش یو سره پورته دي، د بلې بټن سره بیا کښته دي. دا پورته والا ډېروي، دا کښته والا کښنکي هغه اپشنک نه دی، شابش. بعضې دغه اتومات یې ډېر یو لري، بعضې دغه FN بټن موږ دلته لرو، دا FN ورسره نیسي، په هغه سره ډېر یو لري. ما استاد هغه جوړوي، هغه نه خچ مستر خبرې دغه مو ځان خلاص کړی ډیفولټ پروګرام خلاص کوم دی؟ دا ډیفولټ پروګرام دا خلاص ډسپلی خلاص فیزیا فاکتور سنتر وسبا وای